د لوی سپېڅلي څښتن تعالی په سپېڅلي نامه چې ډېر مهربان او بخښونکی دی، ټولو قدرمنو کتونکو او اورېدونکو ته څوک چې په دې وخت کې موږ په ژوندۍ بڼه ګورئ، که څه به بیا موږ وروسته ګورئ، ټولو ته ډېر زیات سلامونه او درناوی. د لوی افغانستان تلویزیون ته ښه راغلاست. ملګرو، نن به تاسو څنګه په سرخط کې لیدلي، د نن موضوع چې ده هغه د بلوچستان د بېلتون غوښتونکو یا خپلواکي غوښتونکو په اړه باندې ده. د هغې په اړه سره ځکه خبرې کوم ځکه دلته چې دی د پنجاب میډیا څخه چې کله دا ځینې خبرونه راځي او موږ یې په الکترونیکس میډیا باندې او یا بیا په سوشل میډیا باندې ما هغه الکترونیکس میډیا خپلې هغه خپرونې خپروي، نو د هغې په خاطر باندې مې ما غوښتل چې زه د دې په اړه باندې یو څه خبرې وکړم، ځکه چې تېره ورځ په قلات کې په یو بس یا سرویس څخه چې هلته پکې کتل چې څو پنجابیانو تقریبا 3 کسه پنجابیان یې دغه بس نه ښکته کړي وو او په وژلي وو. نو دلته مسله داسې ده چې که چېرته پنجاب میډیا بیا دا ډېر زیات سخت اعتراضونه کوي چې ولې دا بې ګناه پنجابیان دوی وژني. آیا کله تاسې خپل دغه فوز، دغه د مرتد فوز، د پنجابي فوز نه کله دا پوښتنه کړې ده چې تاسو ولې په بلوچستان کې بې ګناه خلک په بمباریو، په ډرونونو او په مخامخ ورځئ او هغه هلته وژنئ، بې ګناه خلک وژنئ؟ هسې عام بلوچ چې هغه حتی په دغه غورځنګ کې نه مري، تاسو ورځئ هغوی په کورونو باندې چاپې ور اچوئ، هغوی وژنئ، د هغوی د کورونو بې عزتي کوئ او ورنه وځئ. نو چې کله تاسې داسې د خپل فوج نه پوښتنه نه شئ کولی چې دغه د بلوچانو څه په څه ملامت دي یا څه ګناه لري چې تاسو دوی وژنئ، د شپې په کورونو باندې وراوړئ یا د ورځې رانیسئ او وژنئ، هېڅ کومه خطا یې معلومه نه وي. په هدفي وژنو کې دوی وژل کېږي، دوی زنداني کېږي، یا حتی هغه کوم بلوچ ملتپاله چې دی د خپلې وسایلو یا د بلوچانو د حقوقو خبره کوي، هغه هم نیول کېږي. لکه مارنګ بلوچ چې یوه ډاکټره ده، هغه اوس هم بندي ده، ګنې هغې خو په لاس کې ټوپک هم نه و او تاسو هغه هم پرې نه خوستل، هغه هم بندي کړه. داسې د هغې نور ډېر ملګري اوس هم په زندانونو کې دي. بیا یو څو ورځې مخکې هلته همدغه شانته 9 مسافر چې دي هغه په ژوب کې نیولي وو، په هغه بس کې چې کوم پنجابیان ناست وو هغه یې راښکته کړي وو او هغه یې بیا وژلي وو، دغه بلوچ ملتپالو. نو هغوی هم هغه کار اوس کوي ځکه چې تاسو د هغوی بې ګناه خلک وژنئ، بې خطا بلوچان وژنئ او هغه د منځه وړئ، په هدفي وژنو کې هم د منځه وړئ. نو هغه بیا داسې اوس چې بیا لکه هغوی به هم دا فیصله کړي چې صحیح ده، دا کار خو ښه کار نه دی، ځکه بې ګناه انسانانو وژل که هغه د هر طرف وي ښه نه دي، خو چې څنګه تاسې کوئ داسې بیا هغوی هم درسره هماغه کار کوي. صحیح ده، په تاسو باندې به ځکه بد لګېږي او تاسو ځکه اوس دغه غږ ډېر پورته کوئ، ځکه چې هغه یو علت لري. او علت یې دا دی چې تاسو چې دی خپله چې کله پنجاب ته کوم ضرر رسیږي یا کوم پنجاب ته چې کوم د هغې تاوان وي پکې د پنجاب، بیا په هغه وخت کې ستاسې میډیا چې دی ډېرې چغې وایي او په هغې کې بیا دا خبرونه بار بار راځي. مګر هغه بلوچستان چې کله وژل کېږي بیا د هغې رپورټونه تاسو نه ورکوئ. داسې که په پښتونخوا کې کوم پښتانه باندې دا تاسو چې کوم فوځي عملیات شروع کړي دي او په هغې کې ډېر زیات بې ګناه خلک، ټول بې ګناه دي، خو چې خاص کر هغه ځینې چې هېڅ په هغه جګړه کې نه وي، تاسې هغه پښتانه ووژل، هغه پښتانه چې هغوی خپل حق او حقوق غوښتو د ریاست نه، د پنجابي ریاست نه، هغه دا چې تاسو یې ورکوئ نه، خو هغوی بیا هم د آیین لاندې چې غوښتل هغه هم تاسو ورو پرې نه غوښتل. نو پښتنو او بلوچ ته اوس دا پکار دي چې په یو ځای باندې راپورته شي او د خپلو خاورې د خپلواکۍ دپاره دا جګړه وکړي، نه د آیین د حقونو د لاندې، ځکه چې دغه آیین چې دی دغه د پنجاب فوج چې دی هغې ته هېڅ خپله دغه آیین ته احترام نه لري او نه کوم د دغه آیین پروا ساتي. هغې صرف د پنجابي ریاست کومې ګټې چې دي هغه د هغوی په نظر کې چې څه کې د پنجاب د ریاست ګټې دي، څه کې چې د پنجاب فوز ګټې دي، هغه به هماغه مخو پسې ځي او هماغه به دغه کوي، ده ترسره کوي. نو د دې دپاره که هغه پښتون یې مخې ته راځي او که بلوچ یې راځي هغه به د منځه وړي، ځکه هغوی د پښتانه او بلوچان په کار نه دي، هغوی دغه خاوره په کار ده او دغه خاورې وسایل یې په کار دي. نو په کار دا ده چې پښتانه نور هوښیار شي، راپورته شي، لکه څنګه چې بلوچان راپورته شوي دي او د خپلې خاورې د خپلواکۍ دپاره قدم پورته کړي او خلکو ته اول دا پوهاوی هم ورکړي، ځکه لکه څنګه چې موږ داسې لګیا سو داسې باید نور پښتانه هم لکه څنګه چې پي ټي ایم لګیا دی، پښتون ژغورنې غورځنګ، دغه نور ګوندونه. تېره ورځ مولانا فضل الرحمن په دغه دومره وخت کې هغې دا یوه خبره په خطي وکړه چې دا د ډیورنډ کرښه چې ده
دا افغانان هم نه منلې، خپل قبایل هم نه منلې. نو هغه دا یو خبره لا په دې دومره خبرو کې لومړی ځل چې دی دا یو خبره هغه د پنجاب د فوز خلاف وکړله. نو په کار دی چې د راپورته شي. بل دا کار دی ګوره هغوی چې دی ځینې پښتانه ځوانان یې داسې تربیه کړي دي بېرته په خپل مشران چې دی هغې ته پېکنځلې کوي. احمدشاه بابا چې د هغه د ټولو پښتنو ویاړ دی، د ټولو پښتنو ګډ افتخار دی، هغې پسې دوی خبرې کوي، میرویس نیکه پسې خبرې کوي. همداشان دا څه چې نور تاریخي شخصیتونه تیر شوي دي دا په خپله ګلخانن ذهنه پښتنو باندې کنځي. حتی ځان سره خراسانیان کینوي چې د خراسان یو هغه وایي چې زه افغان نه یم، هغه هم ورسره بیا په څنګ کې ناست دي او په هغې باندې بیا د دغه خپل مشران افغانان نو ته پرې کنځلې کوي، خپله افغان ته کنځلې کوي، خپله پښتون افغان راپاڅېږي د پښتونخوا بېرته خپلو افغانانو ته کنځلې کوي. اوس چې دی لکه دغه خراسانیان باید په دې پوه شي چې افغان ټکی چې دی دا خو ټولو افغانانو ته چې په دغه افغانستان کې اوسېږي دغه نوم اوس استعمالېږي. نو تاسو چې په خپل هغه هویت باندې دغه نه کوئ، غیرت نه کوئ، نو تاسو به کوم وخت تاسو کې به غیرت راځي. نو په دې باندې به انشاءالله تعالی ځکه دا خو خبرې ډېرې، ځکه ما هغه کوم سرحد چې ورکړی و هغه د بلوڅانو په خاطر باندې ورکړی او هغه همدغه و، ځکه بلوچان اوس په دې پوهېږي، ځکه غټ علتونه یې دام دي چې کله سی پیک دغه جوړېدله منصوبه ورته دوی وایي دغه کوم پروګرام چې روان و دا پلان د چینایانو سره، نو په هغې ټول بلوچان په دې پوه شولو چې ځکه د دوی په عملي کولو کې او په دې کې دغه سی پیک په تړونونو کې د بلوڅانو هېڅ حق نه و او نه د هغې څخه کوم مشوره غوښتل شوې. نو هغه په دې پوهېدلي چې دغه ټول کار چې دی کوم تړونونه چې دي دا ټول د پنجاب ریاست یعنې پنجابي فوز دا د چینایانو سره پر مخ باندې وړي او بیا چې هغه کوم پروګرام هغه پالیسي چې پنجاب په خپل نظر کې نیسي د پنجاب ریاست، هغه به داسې چې کله دغه سی پی ایف جوړېږي نو دې سره به ډېر پنجابیان نور هم د کار دپاره بلوچستان ته راځي. خپله بلوچان خو هغې ته دا مهارتونه هغه سکلز یې ورته نه دي ورکړي چې هلته دوی روزلی وي او خپله په همدغه سی پی ایف کې کار کړی وي، په دغه پروژو کې هلته کار کړی وي، نو هغه پنجابیان به راولي چې هغې ته دغه مهارتونه ورکړي دي او هغه سکلزونه یې ورته ورکړي دي، نو هغه به بیا بلوچستان ته دغه منصوبو دپاره راولي. نو چې کله هغه دلته راځي، دلته د بلوچانو چې دی خاوره زیاته ده، تقریبا 40% د ټول پاکستان دغه جغرافیه چې ده دا بلوچستان تشکیلوي. خو بیا دلته چې دی د بلوچانو په نفوس لحاظ باندې هغه ډېر کم دي. نو هغه چې ډېر کم دي نو که چېرته دغه ټول پنجابیان هلته د کار دپاره راشي او نو بیا به دلته داسې شي چې فیصدي د بلوچستان خو بیا د هغې هم د نفوس په لحاظ باندې کمه ده، دلته به د پنجابیانو هغه د نفوس دغه چې دی فیصدي هغه به په بلوچستان کې راپورته شي. نو بیا کله هم که بلوچستان وایي چې دا صوبه یا دغه جغرافیه د بلوچانو ده، نو بیا هلته به دومره پنجابیان وي چې هغه به سم نیمایي د بلوچانو مړه شوي، نو بیا خو هغوی لکه خبرې ته به بیا غوږ چېرته نیولی شي. که بیا چې دلته ریفرنډم هم کېږي نو بیا هم هغه بلوچان هلته به پنجابیان به بیا هم د پنجابي ریاست طرف ته ځي. نو په دې کې دغه بلوچان بېلتون غوښتونکي یا ازادي غوښتونکي چې دي دوی ډېر هوښیار کار وکړو او دوی تر څو پورې دغه منصوبه مکمله عملي شي د هغوی نه مخکې دوی دا څو کاله کېږي چې دغه د خپلواکۍ طرف ته تللي دي او دا جګړې پیل کړې ده. ما تېره ورځ د یوه مرکه د دغه پخواني یو جنرال چې اوس ما نه خو هغه نوم په ذهن ته صحیح نه راځي، د افغانستان په امریکا کې مرکه کړې وه. په هغې کې ګوره دا دومره لکه صحیح ده ته د نظام سره مخالف یې د طالب سره خواخو به یي، نو بیا ګوره په هغه دغه کې مرکه کې دې داسې ویلي چې بنیریست دا خبرې کړې وې چې دغه چې دی طالبان د اوسنی نظام چې دی دا د افغانستان د اوسنی حکومت دا چې دی دا لکه د هندوانو نه یا د هندوستان نه پیسې اخلي او دا د بلوچستان بېلتون غوښتونکو ته ورکوي یا ټي ټي پي تحریک طالبان پښتونخوا نه چې د پښتونخوا کوم طالبان دي او د پنجاب نه ازادي غواړي او سره جګړه کوي، هغوی سره دغه مرستې کوي. نو ګوره دلته داسې چلی چې د خپل شخصي ګټو په خاطر یا د خپل شخصي دښمنۍ په خاطر باندې ته راپاڅېږي بېرته په خپل هېواد باندې تور لګوي. صحیح ده، زه پوهېږم ستا به د طالبانو سره جوړه نه وي، د هغې سره به د هغې پالیسي به دې نه خوښېږي، نو بیا خو په کار نه ده چې ته داسې یوه خبره وکړي چې په هغې کې د افغانستان دپاره تاوان وي. موږ اولنۍ ګټې چې دي هغه باید د افغانستان وي، نه د نظامونو. موږ باید د افغانستان خلاف یوه خبره ونه کړو،
مګر ته ځې هلته بیا په هغه عامه میډیا کې داسې یوه خبره کې د بنیري په دغه کې چې لکه سمې سادات دا خبره کړې وه، اوس یې بیا د ذهن کې مې هغه نوم راغی، نه چې دا کار کوي او د افغانستان د دغه پیسې دغه ته ځي، دغه تنظیمونو ته ځي. هغه خپله پورته شوي دي چې خپله یو دغه ځای هغه ولس ونه غواړي او خپلواکۍ طرف ته لاړ نه شي، هېڅکله څوک یو بل هېواد څوک دې ته نه شي تشویقولی، خو هغوی خپله په دې پوهېږي، هغه خیر دي چې دغه جغرافیه کې پاتې کېدل دا د بلوچستانو په ډېر غټ زیان باندې دی. پښتانه صحیح دی، هغه به ورو ورو پورته کېږي. ما پرون ځینې نور غورځنګونه هم په پښتونخوا کې پیدا شوي دي چې ورو ورو به د خپلواکۍ طرف ته ځي او انشاءالله تعالی دغه دواړه صوبې چې دي چې تقریبا د دې د 50% نه د دوی هغه د 80% ته تقریبا رسېږي، د دوی هغه کومه جغرافیه چې ده دا دواړه به انشاءالله تعالی یو ځای کېږي او د افغانستان سره به یو ځای کېږي او افغانستان به جوړېږي. دې لپاره پوهاوی خلکو کې ستر پکار دی، ځکه د عملي میدان ته خو تیارې بلوچستانو رادنګلي دي او هغه په عملي میدان کې هغه جګړه کوي او تر څو پورې چې لکه مخکې ما دا یوه خبره وکړه، بیا به دا پروګرام دغه کوم راوټولوم چې څنګه پنجابیان لکه دې خپله دغه میډیا باید خپله پنجاب خلکو ته ووایي چې دا تاسې دا زموږ د پنجاب فوز، دا د پنجاب فوز نه دا د پنجاب فوز دی، نه دا ځي هلته بمباریګانې کوي، بېګناه خلک وژني، خو داسې به بیا هغې هم هغه خلک وژني چې عام پنجابیان دي. نو په کار دا ده چې دواړو طرف ته باید داسې وشي چې نه د پنجاب فوز په هغه ملکي خلکو باندې بمباریګانې وکړي او بېګناه یې مړه نه کړي، زندانیان یې نه کړي، او بیا به هغه وخت کې نو بیا کېدای شي بلوچان هم هغه خلک چې لکه فوز کې نه وي او هسې راغلي اول ولې په بلوچستان ته راځي. که دا وایي چې دغه ته پنجاب ته هم دغه ځي، بلوچان ځي کار دپاره، بلوچان ځکه ځي ځکه چې ستاسو ټول د هغې په هغه وسایلو باندې قبضه ده د پنجابیانو، او هغې کې بیا ځینې داسې دي چې تاسو ځینې ستاسې پکې ایجنټان دي، غداران دي، هغه درځي پنجاب ته. هسې خلک خو عام بلوچ چې هغه ستاسو نه خپلواکي غواړي هغه نه درځي. داسې که کوم پښتون درځي هغه هم خپله د خپلو پښتنو غدار به وي، تاسې سره به کار کوي، تاسې سره به په پوځ کې وي، او هماغه دی چې خپله د پښتونخوا وسایل تاسې پنجاب ته په قاب کې پوسلي او تاسو له درکړي دي. نو هغه چې هغه که هلته پنجاب له درځي او تاسې سره کار کوي، نو هغه خو ستاسو په عام ولس د پښتنو په خلکو او د پښتونخوا په خلکو او د بلوچستان په خلکو ستاسو کوم احسان نشته، هغه ستاسې خلک دي. دغه نور خلک چې خپلواکي غواړي، ازادي غواړي، دا چې دی دا د خپلو وسایلو حق غواړي، دا بیا ستاسې دغه ته نه درځي او تاسو چې وژنئ بیا ټول وژنئ، چې هغه خلک ستاسو پسې سلام نشته ده ورسره او بې سلا دي، هغه هم تاسو وژنئ، نو داسې بیا تاسو چې کوم ظلم کوئ بیا د ستاسو په مقابل کې هم ظلم کېږي. او ملګرو، نو تر بل پروګرامه پورې په لوی الله سپارم، خوشحاله، سوکاله او ارامه ژوند ولرئ. تر بیا د الله په امان.